وأولئك هم وقود النار. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. سورة آل عمران مضمون به اعتبار دری حصے ہو. اولا حصہ کے اس بات توحید و ادری باب نوا پاریو باب کے شپک پر خبر ذکر بولے پدے باب کے دعوت توحید و اللہ لا الہ الا ہو یا پاری باندے عدلہ اور تخویف ذکر کر اور جواب یو کر تو شبید نسارا ہو چاہی بھی عیسیٰ علیہ السلام تا اللہ ابن ویل دے نزاد اللہ زید ویلا دے تاہی جواب یو کر چھتا لفظ دا متشابہات ہونا دے فاما اللذین فی قلوب زیغن فیتبیون ما تشابہ من تعلیم ورگ مومنانو تا بغد و رود شبہاتو کے اس تخویف ذکر کئی ہو. ان اللذین کفروا لن تغنی عنہم اموالہم ولا اولادہم من اللہ شیئا یقیناً کسان چاہے کفرو کا فائدہ بورن کی ددائی نہ دائی مالونا ندائی اولاد دازاب دارلا نسشے وَأُولَئِكَ هُمْ وَقُودُ النَّارِ او دغا کسان چی دی اندائی دی جہنم خشاک دور مالن دور دی کداب آل فرعون والذین من قبلهم حال ددائی پشان د فرعون یانو دے کداب آل فرعون یعنی دابون کداب آل فرعون حال ددائی پشان دا حال دا فرعونیانو دے او دا کسانو چھ مفکی دائی ندیر شویو قذبو بی آیاتنا تکزیب کرو زمند آیاتنو فاخذهم اللہ بی ذنوبهم نونی والاللہ دائی لا پسبب دا گناہونو ددائی باندے بی ذنوبهم وئی اسے اللہ چالا سزا نور گئی و دا گناونا و جرمونا دا سیاد تورسی چهلائک دا سزاشی واللہو شدید العقاب اللہ دا سخت عذاب والا قل للذین کفروا ویا کسانو تاچ کفر کرے سر تغلقونا زردج کمزوری بکر شیط آسو و توشرونا الہ جہنما او پورتا مگرے شای جہنم داو بیس المعاد او سبدا پیچونا دا جہنم قد کان لکم آیتن فی فیاتین التقطا فتائس راشتے استاسو دپارا نخاپا غا دور ڈلو کی چھ مقامو شدی او بل سرا آجا کی بدر کی چھ میوک ڈل مومنانو بل کافرو فیاتن تقاتلو فی سبیل اللہ یو ڈلوا چاہی جنگو بل عرد اللہ کی و اخرا کافرتن او بل ڈلوا کافرا یرونہم مثلہم رأی العین ندرباد مومنانو دی کافران اللہ مثلہم دو چند خبل رأی العین ظاہر باہر مومنان چه با قتل نو کافر با دو چند خاری دل یا دیم و مانا یرون هم لیدل با دی کافرانو دی مومنانو لا دو چند پل رأی رأین ظاہر باہر نو دل تفویو بل بے دو چند لیدل او سرعی انفار کے سلو سلو اختم کیوئی یو بلے کم لیدل یقلل لکم فی آئیونیم تاسو اید اگر بسترگو کم خیارک رئی او اگر تاسو تا کم خیارک رئی اندا
دغه یو مقدم مقیم جدا نه دی. نو اصل کې یو ځای کې مراد دی اخر د جنگ، یو ځای کې مراد دی اول د جنگ. نو په اول د جنگ کې یو بل ورته کم ښکاره ده، هغه سورې انفال کې ذکر کوي. اخر د جنگ کې ورته یو بل دو چند ښکاره ده، هغه دلته ذکر کوي. نو دلته اخر د جنگ مراد دی، نو معنا دا يرونهم لذل بعد مؤمنان دي كافران للا باخر دي جنگ رأي العين مثلهم دو جنگ بل رأي العين ظاهر باير يعني دل بعد كافران دي مؤمنان للا دو جنگ بل باخر دي جنگ رأي العين ظاهر باير دل دي اخير دي جنگ مراد دي والله يؤيد بنصره من يشاء الله مضبوطه په خپل امداد باندې چا لږه غوښی ده الله اول کې یو بل ورته کم ښاره کړ چې دوی ښه درون جنگ وکړي اخر کې ورته یو بل دو چند ښاره کړ چې دوه دوه زور ولګي چې پته ولګي والله يؤيد بنصره من يشاء الله مضبوطه په خپل امداد سره هغه څوک چې غوښی ده الله ان فی ذلک لعبرة لأولی الابصار یقیناً دیگه عبرت لپاره د عقل مندو اوس ترغیب من الدنیا او ترغیب الی الاخرت دنیا نه بیرغبتی ورکوی اخرت ته ترغیب ورکوی زینا للناس حب شهوات ازدگره شده خلکو تا مینه دا شهواتی سیزونو شهوات مان تشتهی الانفس آرشه چه اغا زلو گواری نو زلو سواری زلو خزی گواری زلو زامن گواری زلو خزانه گواری زلو سپین گواری زلو سوالله گواری فصلونه گواری دو دنیا خوشحاله گواری زوینا لناس حب و شهوات خستگر شده خلق و تامینات شهواتی سیزنو من النساء دخدنا والبنین دزامننا والقناتیر المقانطرات او خزانی دیود بل پاسا من الزهب والفضا دسرو زر و دسبین زرنا والخيل المسومة او سنة نشاندار والأنعام او فالأرساروي والحرس او فصل ذلك متاع الحياة الدنيا دار سكر هذا جوان الدنيا او سي ذكر كود الدنيا ورزيدي ابتاكي وقووك العرل والله عنده حسن المآب او الله چې د سفر کې ستر ځای مطلب دنیا په سر جګړو تر ټول عمر بلغه دنیا په سی او سنت به اندر اسي روان پورې مطلب ضرورت یې پورا کو ول او نبيكم بخير من ذلكم وا پیغمبر خبر کما تاسو له په غرا باندې دې حال تاسو نه للذين اتقوا عند ربهم دپاروا کسانو چې اوبدان بچکه د منایو د رب دینا تقوا یو کړه په دې د رب یعنی ځان دې دغه سیزونه بچکه چې الله منې کړي دي دا وینا جنات تجری من تحت الانهار جنتونه دي چې بهږي باد لاند دا وینا ولی خالدین فیها همیشه به بدیگی و ازواج مطهره او بی بیانی بایی مرگری بایی پاکی شوی و رضوان من الله او رضا من دیا بایی طرف دار لنا والله بصیر من عباد اللہ دلی دنگی ببندگانو بانده اللذینا یقولونا بندگان دا اللہ و کسان دی چگئی وائی ربنا ابننا آمنا وارب از منگا منگی مان راوڑ دے فاقر لنا دنوبنا بخنو کی منتا زمند گنا انو وخنا عذاب النار اسات منگا دا عذاب دورنا
الصابرين والصادقين د الله بندگان الصابرين وكسان دي چغدي صبرناك وصادقين ورشدني والقانتين عجزكم كي الله تا والمنفقين خرجكم كي مالرا والمستغفرين بالأسحار او بخنا وقتم كي بوخد سباكي دادا الله تا بدار بنيان دي چه سباكي وقتی پاسدلئ دا الله نمافي غواري